بهرحال په دې خوړ باندې روانو موږ هسپتال ته رالو په هسپتال ته واپس لاړو چې کوم واپس کله رالم ته یې ښه وکړه زه هغه یو چا خپې راله د چا لاسونه راله د چا سر راله ډېر زیات سختې تکلیفونه موږ تېر کړي دي خو یو خبره زه کومه چې مرګ چې دی هر چا له دی ځکه چې کله انسان پیدا کېږي الله قرآن کوي چې تاسو به د مرګ یو فیاله بس کوئ زهر به خورئ هر څه به کوئ موږ مرګ دی خو نن تاسو دا خبره وکئ څوک د ګیډې په در مړ شوی دی ډېر غټ خان دی د ډېر غټ خاندان سره تعلق ساتي څوک به تبه چا باندې بدل راغلی خو کم خلک د شهادت مرګ ورته میلاو شوی دی هغه نوم نه ورکېږي د دنیا تاریخ وګورئ د هغو نوم مطلب روښانه دی نن چې څنګه زموږ یو کشر وی چې په امریکا کې زما یو ملګري ما ته فون وکړو چې صافیانو نومونه لګېدلي دي یو پکې د موسی خان خیل لګېدلی دا جمدی دی د شهادت مرګ چې هغه ژوند یې ټرانسفر وشي هلته یې مزي څنګه په دې دنیا کې به سخت دی خو د دنیا نه چې څه ټایم دی ته لاړ هلته یې مزي ځکه چې زموږ مسلمانان یو زموږ دا ایمان دی چې زموږ دا ژوند عرضي دی اصل ژوند زموږ هلته دی کم نه ختمېدو چې دی څومره خلکو چې په دې کې قرباني کړې ده ته یقین وکړه واقعي دې کې شک نشته د هغو د برکته موږ دا ژوند تېرو او د چا احسان به نه یارو ځکه چې احسان د څوک د چا یاری هغه احسان فراموش وي هغه په اسلام کې ډېره عظیم شانه سزا ده چې په دې ټایم کې په دې حالاتو کې چا هم قربانیانې کړي موږ هغو ته سلام پیش کوو موږ هغو ته د زړه نه سلام پیش کوو ځکه چې نن موږ دلته په دې حال کې پروګرام کوو په بازار کې ګرځو که دا ځناور دي دا موږ نه پرېږدي خو زموږ دې ته اتفاق ضرورت دی د احتیاط ضرورت دی چې کله زموږ اتفاق احتیاط نه وي موږ به تباه برباد یو ځکه چې دا ملک دا سواتي دا صوبه څوک به پکې ګاډۍ چلی څوک به پکې ریړه چلی څوک به پکې صافت کوي څوک به پکې سیاست کوي څوک به پکې مزدوري کوي څوک به پکې خاني کوي څوک به پکې غریبي کوي پولیس په خپله ډیوټي کوي ارمي والا به خپل ناسي ټول به خوشحاله کي که دا ملک لای موږ به څه کوو نو دا ملک زموږ دی دا ځمکه زموږ مور ده موږ به په دې په اتفاق احتیاط دې ته به کېږو نور خو دا سړي خپل سوچ دی خپل فکر دی خو د ځمکې دپاره زما په خیال چې یو داسې کس نشته چې د هغه به سوچ جدای ځکه چې دا زموږ د ژمې مور ده دا زموږ د ژمې وطن دی دا زموږ هغه خلکو کم خلکو چې په بهر ملک جدادونه نشته نو زه نن عیسی ته یو کشر دی او 14 کاله په خوله یادېږي او بار بار کنټینیو دا پروګرام کوي زه د هغه هم شکریه ادا کوم او انشاءالله عیسی موږ ستا سره په جمع ولاړ یو ابراهیم دی د هغه ورور دی موږ هم ستا ورونه یو ځکه چې د دې وطن دپاره څوک هم قرباني کوي زموږ دپاره بر اسمان دی موږ به د هغه غلامي کوو ځکه چې دا ملک نن دی دا وطن نن دی موږ پکې سیاست کوو موږ پکې هر څه کوو نو چې دا ملک دی هېڅ هم نه کېږي زه ستړي شوي ستاسو شکریه ادا کوم خو ډېر افسوس اخرنۍ خبره کوم چې کله هم موږ د دې امن دپاره یو جلسه وکړه څومره جماعتونه پکې غونډ په هغې کې شریک وو په ګرین چوک کې د ګرین چوک د جلسې نه بعد بیا د هغې نه یو څو ورځې بعد 20مه روژه وه موږ په سوراب خان چوک کې یو ځای شو سردار علي الله دې وبخي مختیار خان شهیدو او سما سردار علي خبرې کولې دا خبره زما نه هېرېږي موږ ډېرې خبرې کولې خو ټایم پې نه علم هغه ما ته په جواب کې چې کومه ګولۍ ستا په نصیب کې لیکلې شي کومه زما وي هغه وخت نه بدلېږي دا خبره د خولې نه ویسته او ته به چې زموږ په خوا کې څوک ولاړ دي یو منټ بعد به باندې ډزې شروع شوې او د کوم طرفه شروع شوې د سوراب خان د چوک نه د ګرین چوک د طرفه شروع شوې ځکه چې ما ته دا ټول سیسټم یاد شي چې زما هغه یو بل ته دومره په ډېر 2-3 فوټه کې یو بل ته مخامخ شو نو کله چې یو مردکی را ګولۍ راتله هغه په دې کوپړۍ کې لاړه چې په کوپړۍ کې لاړه نو د هغه الفاظ ما ته اوس هم یاد چې زه ګواهي کوم چې خدایه خیر د خدایه خیر سره د هغه په وښویده او په ځمکه رارتاو شو نو لاندې چې کم د سوراب خان چوک کې لاندې تاخانه شانده ما هغې ته ټوپ کړو چې ما هغې ته ټوپ کړو یو نالۍ وه زه پای کې ور وننوتم نو زما د خپې نه د وینې زه نه یم پوه شوی چې زه لګېدلی یم خو وینې روانې شوې چې ما وکتل نو زما د خپې نه وینې روانې دي ښه په سپیډ کې روانې ما خو یې لګېدلی خو یم خو ډړ راباندې نه و زه چې کله د هغه ځای نه راوختم یو رشکه ولاړه سردار علي ته هغې خېجوله نو چې هغه مونږ کتل پای کې څه نه و نو ما ته یې ته ښی ته راښې تا مخکې کړم چې زه کله روان شو په رشکه ډزې شروع شوې دا مختیار خان ما ولیدو سړک نه پورې طرف ته روان و په لاس کې پورې طرف ته راوختو د سړک نه پورې په هغه کله چې په رشکې ډزې شوې نو آی پکې هم شهید کو خو ما ونه لیدو او چې زه کله اپریشن تیټر ته لاړم
هلته کې کېنولم اما د خپه وکتل نو ما ته چېرې په خپه کې ګولۍ نشته خو هلته ډاکټران نه و په ټایم باندې ډېر افسوس خبره ده یو ټیکنیشن به و یا به کلاس 4 هر څوک چې و دومره غوندې کیسې مې په ما پسې راواغستو سپینه کپړه زما په خپه کې دننه سیم ومنډو او پوره ویستو ما ته زه اکسرې خو نشته خو ما ته پته ولګېده چې ګولۍ پکې نشته وتېدتې د اکسرې په ځای باندې په ما کې دننه کپړه او سیم دننه کو بیا چې زه په اپریشن تیټر کې ناست یم ماښام بانګونه وې روژه ده سردار علي الله دې د خاورو سره وبخي هغه راپسې راوستو شهیدو په دې خوا کې راته واچو بیا یو 10 منټه بعد چې مې کتل مختیار خان یې راوستو یې راته واچو یقین وکړه زه د اپریشن تیټر دغه نه مې راودانګل سیده کور ته لاړم نو په کور کې الریډي زما یو مشر ورور دی زما نه په دې دماکه کې لګېدلی د اګس خپتې کټ شوي وه داسې په ملا وبا کې داسې زما په منګوره کې یو داسې داستان جوړ چې 34 کسان په ملا وبا کې شاید شهیدان شوي په ټوله منګوره ښار کې 34 کسان شهیدان شوي ځکه زه په الارس کې په خپله سهار لا په هسپتال کې د شپې رسېدلی وم ډېر بد حال و زما لا روس هم زما د خولې نه خبرې نه راوځي چې هغه حالات ما ته دغه کېږي خو بهرحال موږ ډېرې سختې تېرې کړي پولیسو قربانیانې کړي عوامو قربانیانې کړي زموږ خویندو میندو قرباني کړي ارمي قرباني کړي هر سړي په خپل حیثیت باندې قرباني کړي نن چې موږ ناسو صحافیانو ورونو قربانیانې کړي دا صحافي دا دغه قربانۍ ته موږ نن ټول هغې را جمع کړي وو دغه شان اخره کې موږ به زه دا خبره وکړم چې موږ دا وطن پرېښودو روان شو پیاده نو کله چې زه د دې وډیګرام پورې روان وم پیاده روان وم زما سره دا خلک ډېر زیات روان وو نو هلیکاپټر راغی لاندې شیلینګ کوو چې شیلینګ کوو اوس دلته موږ پیاده روان وو دلته شیلینګ کوي یو ماشومه څنګه چې کاکا خبره وکړه نو هغه ماشومه زما د ذهن نه ورکېږي نو منډې والې چغې والې دا مور پسې روانه وه دې منډې والې ځکه چې ویرېده نو هغه سیري کونې راټاو شو دا تندی ولګېد ما پسې منډه ما به یې غږ کړه او چته کړه نو د دې تندي نه وینې به یې دې ما د سینې سره جوخته کړه بهرحال الله پاک دې زموږ وطن ته خیر کړي زه شکریا ادا کوم ډېره مننه الله پاک دې عزت نصیب کړي. السلام علیکم.